Helal Razi. Helal Tasım ne yapıyorsun? Peki ama çıktı o sokuyla bir şey. Ustarımla ve senle konuşuyor. O başka da istedim. Ne vakta değil. Aram ona. Lala, şükür de nokarışta. Bu da imtihan değil para var kum. Şu da asker mele kışı. Lekin ama masta da para zaka da ustaz da peşe okumara kla. Ustaz da kam da bıçına. Da kam memar çoğuy. Lala, masta ya vaya ve kadar pas zaman dedi kedi. Ama inşallah zımasta hari ve arman kurulur. İnşallah. Dari kan da bacım, hakkın bir avtadi. Tamu mu da mutlas? Ve usta zeyi var da. Abi kul lala, ta sutik o ay. Kunda usta abi, çıda kan da bacına ekbal hali, ha hoşar jöre. Kunda rahman jöre. Kunda doktora pırpadi, abdül salam jöre. او تا کام دغا بچی چه سمر پا وڑان دیزی نو سوابی استاز تا میلای لالا ستار طولو قربانه زمان مسترگو کنی او تاسو چه کم خوب زمان پار بی دره دی انشالله زب آغا ضرور کرو ضرور انشالله اللہ دو متاسی رو کنی کم از دیر نواد دو دشخم دیرم لالا لکه ثابت خانه ده این بریک تیولی راه کن رازا کنه یار رازا اصلا خپل کور ده یار پردہ بد گنی زک میں ہینڈ بریک راہ کر ماما جی دا پور دی سوچ رہا میں دا او بیا دل دستا سو پیگل پڑ سو اسی تکلی دا خلق بس ہو لیدا خلق کی ہر سو وہی با دا دې چې کمې نشې او تماشې کوي کنه دا زما د دې د دې جیب نه وزي جیب نه ها ستامل کړه د دماغ خراب په وی خو خوب نه مو وینه لا دا پیغل توبا په خوبونه د چاوس نشتا او زما ما د خوبونه خاطره صرف ته ماما جی پر زورم کولی شمشم داری دا چکا مدد ہے نا
زور زبردستی و سر کابل نخواهم. سامس خانه. نه. از ما کاره که یوسترگ یاری او بله خانه. او پدوم نیکی باشته یا. زاد پیغل تو با. السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم باسي دي. لا. زبدي وكلا ورشة. تمام ربنا. ضروري ما حد يرانا شال لا دي مالش لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيف الله لا بخير أهلا. وانشي. لا لا. تمام ربنا. زبدي وما حد يرانا. أوه. تصدق يا لذي. كويس. سنگه چلی یار بس گزارا ده یار شکر ده یار کم پاکچه تالا گوله باغیبان گوله اومی اول حاله یار آو شیر دل یار اللہ پاک لاک لاک شکر ده چلیک نام پاک پول خود ده بجا میده او گیس بگیس او گیه خود اسپکی شوی یار تو دزلا بول دی دا خواه زما یار ده یار بجایم دا لیک نام تانا داد تا پوسو دی چی تا واده ولی نکه یا واده ولی نکه تو پس جواب ورکیا سوسو زری رانه پچسته او ته خبر اخوا دی خواو نو یار خیر تر کما اوسو صرف ستا مازی ده یار تا ولی یار ځان د وادي په سنجرونو کې خړلې ده درا د محبت عقیده ده چې محبت صرف یو حاصل اول پکې چرته ای څه کینا ولا چې دا سیم نور د سنې ورشه چې پوښتنه زورشه زه دا سکه دې په سم خبره درلې الله اکبر خو ډېر ډېر وایم کنه یار خور خو مخبر خور یو واغسته او لوري زما په واره کړه خدای خبر دې جری دا چی چی چرته خو دې یار ځان له خو په لچې پوښ زار د پیغل توبا دا سده ځان سره ګلو ګلو کې ماما ولې سره ما چې کور نشته سر یار صاحب خان هغه دې ګونډل کوته دا سګول ګندلی زکای نو کوي یار مامی رم غلط می در لر آوڑے دے منم دی ها تجی محفل ہو لگو تیر خون بول گیا نا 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 دلتا نا دل انڈی پاگا اس کو اگر سرم اچھے کور تغا لکنا تو لنا شب آرہ لیتی دے تا خبری ناسے ہاں نغوارم خطا نشه چی کتاب بوری نپا کور که کتاب
ثابتہ ظالمہ چې دا چرته دا شی په نشې د لاسه دماغ کار نه کیږي قربان د پیغندوبا مامي ته په لګه د پتنګ نه کلارې ثابتہ چې دی راولاو کنه آو ولګې مامي دا کار څه لري دا څه څه بيته دا هم بازار ګر باندې خپل بيننده بار جوړ کړی دا ورته کې کا وړا ټول شي د لاس د مو سر کړ دې او تر هغه ته کې ما نه مول باندې خار ستا کار مې کړل و بدل مې لاله ولې دې آی نه را دا څه وړای کا زجزو چې په وړاندې څنګه ورکړ
د پیټ نام وخت السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا حتى ولك يدم لك يا اوي نن سبا جيت لك مليت بعد يا ابو ديك انا لا لا راسي اسمع بلا مشكله وطاقة هذا كل اللي قالوا بطا لك قال ليل او قال دير ليل وبان كوا انت ليتنا ليت مشي بوي جبت لك نعمة تبرشا تتركاري كرمو خوشحالی تو مالدار ہے کی نا دادا سلام محبت ته سوکې ته کوم کلی استانه مسره ته دې درې ونی سوالونه نا خبره خو صرف دمر را ته پکړه چې ته سم سو کلی کې ستار پته نشته چې هغه اوس کوم دې نظر ولې ماته مسې مسې سوچ چې سموستا په زمانو کې وي او تر هغه ما کو خپل هم ستار نمبر خلق پوائی چی گم گئے دا زما د دې جنې خبرې خوخې لالا غم مکو ان شاء اللہ مازیگر پور براغ لینا Thank you.
نیک نام یم دینه مخه مدرت مسج کړو نه راز کنا زه دروازې نه درځم او هو مما تاسو څو کور سم اډم زه خو هم کور کې نه چرته بهر به ملو شو او هو ما کور کې سوب نشته ته ولې دومره یې ری زه په ځان نه یریږم ستا په عزت یریږم او هو د پریره دا خبره زه په دروازه کې ولاړې او کوڅه خو مې ته خولې ده ته الته راځه اوکے ٹھیک تھا درزم حالات چھاڑپ رہتا تھا رہتا تھا سب آپ جو تو کی خبر ہے کہ مام پویا کا کنا نیک نام زما ماما شرابی تھی بابا زما رشتہ اجازت نہ رات Thank you.
رنگونو کارو کې ستړې ستومان او ستړې ستومان چې راشي د خپل لاسونو ته وګوره ها ته بیا دې د بے وفا تصویر خپل مخې ته نیولې تر څو پورې به د دې بے وفا سوي په ځان پورې نه سي که زما منې که نه د دې بے وفا ټول یادونه اوسې تیار منم مطلب بنا دے اتدار جنہیں سے ملن دے زکر جو ترا ہم بہتی پیدا شوئے تھے آو لالا زغوار چھتا سدار میں رشتہ مال ہو جاؤں زدا حسن کو اور زتا نے دیکھ خبر زیادہ کر کو کیا محبت تا مل جی ڈول بس وا لالا وا پنا خود جندا بس تیر کو اوس اوس ما دار مان نو قاتل فوق حیران ام لالا استاد خود ذات لا دمر نہ پرت پلے دے تا سر کچا دی او پائی کڑے دا او دا اے زور تو سما پار مان نو ولی واسی ولی نرتما چ مخ کیو خبر ہونے کی دا تا غلطی نا گناہ کے گناہ شرد لالا سما خو خ سما حق تے ما تا نو پتہ چ سما درور زڑ سما د خوخی په حق له دمر ور کوټه دی دین خدا خوا چې په خپل لاس دې سبا دا کړو تا تار کړې وي خدا خبر به درا ته کولا او کوم چې تا سما ما ته تا به ورو کو زما په ویختو کې دا سپین دکې دا د پت او د غیرت ها استاد دې کوم چې ستاسو سیسنې نه واخلا استاد اصل بھی توبہ سما پر قربانو گوا دے ابا تا کنن زما دی سپین ڈوبتا ہاں اپے گور کو چتا پ زما دس رو پوین ٹول ور سروے خدا استاد مالا مجیا دا اوکے دا چری بھی نہیں جی چری بھی نہیں جی پوے پہ کنا تا چرتا لا ما په غیر موجودګۍ کې دلته څوک راغلی وو؟
باند اپنی غلطو با مامے وحل خرمکا وکنا گورستا دا وحل زما پا دی زرما دی چڑی خخول دی چڑی لگ پا کلارا لگ پا منی پوئی کا کنا ما نا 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 دا سیستا مگورا بلی چی دا دی سترگو دا گزارتا نا لرم اسی نا چرتا بیوش در تنشم دے ٹائم سو گرام حاصل شو سر داؤد خان او زما کا شروع استاذ دی کلی استاذ ها نوبیا نوبیا دا چې زتا سره دوستی کول واره خپل شروع لښتي نه پاتې خفه نشې بل ما خلا کول دومره ته بوسو کلی چې جنې کو دل شي دیو کنه داما سوکڑو ما ها غرور دا زان نخفک کم چه زما رور هم دے او زما مور پلار هم ها غز ما دا پارخ پل زوانی برباد اکڑا او ما هغه تاسو سو نه دا ما سو کړو سمې وکړو نیک نامه دا سر ورو په نصیبونو ملاوي دا په ما سو شو چې ما د دومره عظیم رور بې مخې وکړه شیردل لالا تاسو چرته تللی وئ او لالا مې څه شو نیکنامه بچی موږ درې دا رښتې خداغه ماما وی چې درې دا کوم شو سو تاسو ولته کیږي خدالا سس هغه در سره وځره ورته نشته نه ما ما د پیوې ته ځم او زه درته سپاس کړم
ثابت خانه خیر خودی ولی تم را خفا ولا تہنن ما سره داسې په مینه خبرې کې جوړه زماده مینه هدي کړتا ته معلوم شو آو صاحب خان او ته غلط سړې ویني تر څو به دې سبد نه وکړم په دې نامه ته پته لګي د چی ته ما سره ډیر مینه کې آو دا آو کی دې چې زماده طریقا غلط دی اوس تاسو ډیر نو بیا ما سره یو وعده وکړه چې دا غلطه طریقا به هم پرېږدي چی مینا دی نورم پاتش ریدا ته چې سوه دوه خبرې وکړه چې ما ته ستاده مینې دولت ملو شو نو زما هیڅ نه دی او دا خپل تکي کلام به نه هېره چی قربان د پیغل توبه قربان د پیغل توبه آئے ہائے ثابت خانہ دوگی بگنو کے دڈوڈو ٹپار کی دا خون دمر نصیب چرتا دے چپاؤ کا دور پن وغے اچت کی خدا خیر خوب صحیح سنا سے بنا خوب مات شکن اس ورزو چی لگ محمودی اوٹانگو چی محمودی سوئی پنا خودی زندہ بس دیر کف اوز اوز دمادار مانو مقاتل تا دا خوځ زاد له دمره نه پروت پړې دي تاسو سره چا بیا پای کړی دا زه ته زما په باندې نولې واسه ولې سما خوخه زما حق دی ما ته نو پتا چې زما دا اور زړه سما د خوخه په حق دمره ور کوټه دي رازه رازه زه خپل پیشو پیجنم چې ته خپل پیشو आवाज نه پیجنې نو څوک به پیجنې دا کم تر دی لګول دی چې دومره کلی خوشبوې ده خوشبوې کار څومره هسته شي استاد زلپ خوشبوې ته نه رسیدلې ونه دا سوي ما ته خود خپل زلفو د قیمت د لال مرجان قدر تپوس د جوخری نه کوا او د اتر د قیمت تپوس د اتر پروش نه کوا نو بیا نه خو تا تر فروشی او نه جوهری نو بیا تا ته د هر سر قیمتونو سنگ پته لگی ها بر کی سو بر خوره م خادیې خو په مینه کې اندازا پیمانه او د تعداد خبری نشته مینا مینا دا او بس مینا دا آو آو دا لفظونو تول دے چاچی سمنا پخ لفظونو کی پل میں ببستا یلو نو اے گٹا دا آغا دا دا لفظونو پریوانی دا ہر چا سر نوی حادیے چاچی سمنا دا محبوب کتاب لستی بی نو دا مین امتحان آغا پاس گئی ہر اختیا دے امتحان نر آیا چھو آغا نیک نام پرچیل تلے رے او نیک نام پرچی لتلی دی خو دعا ورتا کوا چه پرچه هور دی اڑو مت دعا نکم زما ستا ٹولی لاری
ام دا غدا لاسه بندی دی هادی دا تسوی هاگه خوز اما رور دی نا داود خانه نا تا پا غلطه اغستاف پل رور نده او کچره اغستاف پل رور ویم کنه نسوک دا چاره پارا پل جون نتبا کئی هادی دا خده دا پارا لگ پا کلا روایا زما اوستا او دا شیردن نیلاوا چا تا هم لده خبر پتا نشتا خده تاو گورا خدر تا پتا دا خدر تا پتا دا حادی چا ما دا آغی کلی نکڑا زکا کڑی دا چا چرتا نکتاب دا پا آغی کلی کی دا آغی پا بارا کی سوک سو اونوی اونوی زما استاد جون بس کیگی تا تاوے زبردست کمی استاد انتظار پر سلے زانگم تر کمی ہری بس تم رسا بھرو کا چے نکنا کامیاب شی بیا چے تے سوے زے مر زبا خوز ز خوز ذاتیں زمام سے مجبور ہے دی زما په خپل اختیار کې هیڅ نشتا چې بیا زمانه کې لو نه کې او زینی وقت مانی دخپل باق بازوانی موسی اگر دا لگونه بوده ده ده خطا سو مخمانی غم خون طول ده خده کنی شرده ده بل نبسه گیلو پریده ده خبری ها نیتنا موسم خوبه سار راسی نصف وده لیده اونه سسکه زیده رازه چیزو کوده ها رازه ازا چیزو یا نا ماجی بلی تا چلو شو بچه او براولا دیر خراب خون مولی بچه ماما جی څنګه خوب دیولې دو ته پوس مکو بچې ته پوس مکو وکما تاسو رادا ظلم وکو نو زه به جهنم ده جهنم ده ته سمې ماما جی ته څه ظلم ما ډېر ظلمونه کړی بچې هم په خپل سکه اولاد او پتا نور نور با درسته نکیگی بچه نمکیگی بچه ابلاو چه ستارشتی لکم خلق را خلق آقا تک پیجه نی زدیکتا سداسی من صبح جوڑاو چه تا آقو تا ورسی او پا مادا ثابت خان شکم پیدا نشی سمه دی خلی خلی تا گوری سمه در تا گوی ماما جی زو کوشش کن چه رابطا ورس رو کن خانزا ٹھیک تا زلک بار ورزن
خپل هغه عجبه سیزم د چا په وجه چې ما خپل روح رزار کړی خدا جب مخ کے نشم کو خوش قسمت دے تو بیگال بستا شربتی شندو خبر ہی ہوئی بکواس مکوا مر کرے میوا اور تا تما سو سو زول دی چھ ماما جی کور کی نی تم کر مر آزا زار دا پیغل توبا اے ماما جی کو دے پکور کی بھی او کنے او زما او ستا رشتہ پا خشوے دا او بیا پا شرہ کسا شرن دے ہاں نن خو ما دا زرگرن کال ایم راو آغستو خواہ میرا کستا دا طرف تیاری مکمل دا ہاں آو بالکل مکمل دا وے آغا ما میں سشو ما میں نخکاری آغا سرہ میں تا نیتی خبر اکولا ماما جی پوچھ رکے دی ما تیوی چی دی راشی نو ما پسی راو لی ٹھیک تا جان دلا دی اوبر علم بور پسی Thank you.
یو بشتم زری زری دکھڑا مایارا پلار کی ناستیم پل زان را ٹولو مایارا واہ واہ کیا بات ہے میں ست کے جاوا تے واپس کتی نہ آوا داؤد خانا دادے شاعر سے بھی لے دی ہاں دا گلاب پا غزارم لاسو خوگی گی ہاں مڑے خادیے زین وقت دو مرا گران گران سوالو نا کے دا خود شاعر نا تا پوسو گا چاگا دا دین اس مطلب آغست دا جواب خوزت تا نا غوارم او مز پا دے ساتی غوارم زما خپل نا کې سیلم دا وی چې دلته د شاعر مراد مینا ده چړومبه لکه د ګل نازکه او حساسه ده په گزارې مئین نه پوهیږي هو خو کله چې بیلتون راشي او مئین ځان ته وګوري نو خپل هور اور وجود ورته راټولول ډېر ګران شي صحیح ٹک دا دا گل زان سر سنبھال کے دا اور چی دا کمت شری چی تاو کا کنا نو دھانا بے یاد ساتو چی زمون پا مینہ کی رشتیا کی گی او کنا چستانا بغیر دس بجے دل چمنے دے چمن بولا بلبل بڑا خاموش دا بس کی کھانے نہ کس آواز نے ہم نہ تو بس کے ہاں اللہ دینے کی رضا دا سے خبر مکاو دا دننا زماز لروانی اسی کزے چڑھ تے دبل شو نہ تو باغ وقت سے کے ہاں اول خوبہ دا سے کی گن رضا او کو چرے دا سے ہوشو
نو بیا دو خبرې یا به مې خپل سر نه او یا د بل هر هغه څوک چې بې زمانه پتا نظر سره مامي دا ته چرته تللې او نه داسې شو هم دا غي په لټون کې خو ګرځم کړو ثابت خانه په لټون کې ستا مطلب څه دی بېګاله کور ودیله سهار وختي پسې وته یم ډېر پسې وګرځېدم خو پیدا مې نه کړه ماما یو خبر مې په کولو غوږونو واوره چې زه هر څه منم خو دوکه او چالاکي بالکل نه منم څه دې کړه خورزا څه دې کړه ثابت خانه زما یقین وکړه زه خو چې نشه وشم نه په ځان یم او نه په جهان یم زه خو بېګا اوږده وم او چې سهار مې سترګې وغړېدې نو لیدا نه وه یو خبره مې یاد ساته مامې چې دا زما په ژوند کښې نه وه که نه د هېچا په ژوند کښې به نه یي او ستا ستا دا ستر به ستا په دې تنې پورې نه یي که هر څو د رقیبانو در په در کړم محبت څنګه پاره سو زه یې زر کړم تا له هایې چې په سر راله لاس کې دی تا د ژوند د هر یو کاره لاس په سر کړم دمادم به زما دم ته دې جوړ نه کېږي مینې زه کچکول په غاړه کلندر کړم د ارمان مړي هر خوا پکې پراته دي ستا خو قشکم خار ته پېښور کړم مانا خو تم نہ مرا ورے گا کنا تا تو خو پتہ نہ چیز ما بس ہادی بس تم پورے رات کے براتا پ محبت کے نہیں آ گئے او ما ما ہو زستا تا پوسو کو استا پلا سو کلو بولو ارے پرے کھاو دو او خورایی و آغستو او تا زمانا پارا سو اکلو سد اکلو او ما حسی پس او منات که دبوتانو سو کداری اکلو ستا پلی شوندو بانده دا دوتا کی زمانا پارا نرابلو نرابلو داودا سپلار ماشو مرالو اکلو اغه زمام په پوکې خپل پټکی کې غوستو نو بیا ما دا اغه مخ ته یې څنګه ویشته وې څنګه نو بیا خو دا دنیا هسې بکواس کوي چې جانا د خپل مور پلار ګران دی وای خادي ستا څه خیال دی چې د هر څه دروغ دی بکواس دی بکواس دی ستاد محبت ٹولی تاوی سیدی ازے پسر سر کو منو خود اپلار پا پٹکی تلور پا کے غزدل دیر غٹ قدم دے او تا مانو نشو او نشو مانا اے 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 سوک کے پارے واجنو او پکت غنو اخمی کی ندی پر سپین تن دے پا میرا کی طور دے کی ناغوی بیا دمین میراج نمو بی نمو بی داود خانا تا ولی نپوئے گی ولی نپوئے گی تا ولی ما بیا بیا تا پل
دی وسیا ته بیا ارزه پتورو وښ دی ولی اخر ولی ته پس روس پینو پس لاړې او زما مینا دې تورې هاورې کړه خدا تخپل وادو کا خپل دنیا دی ودانې کا خدا بخپل جود ستا یا دور تو اس پارا خوئے او جود را سر واپا اوکا نزبت تا تا او خایب چه محبت ستا وی ستا وی داود خانا دہس مکوا چی دہس اونکی ستاری زمان پا نا نا گورے چه داخل دیو نکی اتبار پاسے دو اتبار بس بس میں اس یو ارمان دے یو ارمان دکھا دیے یو چه کلم زما اخیری چل گئی کنا او آغا ستا پا اوڑان دی نازکو آئیم خادیه چت زما دمینه انتہا وینه انتہا خود مکا اللہ مکا مات کودری د منګو را ټولوم کلا کلا خیال کې جوړ ځان ته ګدر کم بس پخلا شکن دا دی یادومه ستانه ځان په تصور کې مرور کړم زه خبر يم تا ویل ډیر پخوا چې دا بل خوب په جون هاور په سر کړم د لوګي لوګي ماهام وادي د سشو تا چویل تا بخپل ځان تا بځیګر کم دا وګوره کنه خالی تا له ما غوټه جوړه کړې ده دا بس تا په پوزه ډېره مزه کوي داود خانا ستا غوټه ډېره خوخه ده هم خالی دا چې ته کله په پوزه کې او زه ستړې پورته راشم او دا غوټه نور ته پړکېږي نو مال به ډېره مزه راکړي چې زمالي والی په خوشحاليږي نو زه به دا غوټه اړو د پوزې نه لري نه کوم داود خانا داودا ز یو منٹ کے رازم
داؤد خانہ داستار مانو کنا چتا و ماتے ویچھی زبتا دا واد پس رجوڑ کے کلے وینم جوڑے سبد سکر پوینو لمبی لمبی دو نظر خائشتی بے مکمل شی دا واخل داود خانہ سبب مرگم دا وصیت کوم چی دا ہوتے سما دا پوزنو نباس آئی ولی جی تا سما دلی ونی تا محبت نہ کھدا دلی ونی تا محبت داؤد خانہ یا تا جوڑے گیا سارا زخموں نے چیری کہنا آدھی بیا نو کاری کڑی دی بیا ری سوک پسڑا رہو رہے دا پتہ نہیں لگی یار چیدہ یا دنیا دا ساڑو وقتنا زما د مون بولی نه داود خان د خادیه د خاون خو ډیره موده وشو چې مړ اوس به خادیه په سهال کې یا پته نه لګي د کله نه چې دا بل واده شوې دي د کلي نه کړه وړه هیڅ پته نه لګي چې چرته اوسي یاره ډیر زیات خوشاله شو داود خان چې بیګا د نیک نام او د ردا نکاح وشو ستاسو کره ورغلی وم واړه ډیر زیات خوشاله و یار بالکل دولت سنگ چپ معاشی خیستا ہو
دا سے اس ہم دا زیا ماشاءاللہ چشم بدبو ہے کرنے شنا جی شیر سنیو شو اے شو کرے گا میں دس شکر دے سے ماما جی سے چلو شو دلی تشریف پڑی دو دا سے اوتارو دو شو تھا ماشو چرت دے ماما جی دا زیم کنا دا زمار و دواری تشریف دے ولی زندہ میں
څنګه ومنم او شرابیو بې ضمیر انسان تمام کار نشي کېدی نشي کېدی بچه زه ډېر ګناهګار یم ځکه د نورو رشتو درملونو قاتل یم یوستا لاسم خوړم به په غاړه ده ماته د ژوند تېرې ور وساتلته بچه
محمودی کاکا، محمودی کاکا، خیال نشی زکا چیسا نور نور چون نشم کولی دیر ستر شیم خادی دیر ستر شویم اے تو گو رہے اللہ زمان سوال سنگا قبول کک داتا ماں ویلیو کرا کزمان مینا پاہا کک نو آخری سر گئے با تا غیر کی طرح اڑا داؤد خانہ تا دمینی دا مکتب ستوری آزخو ترنن ستا پرانا جوندے ہو او ماں ماں تا دمینی پکان کے خام پی جندے لیوے ماستا دا نامی ذکر ندے پریخے ندے پریخے داؤد خانہ ندے پریخے حادی تا تا پتا شتا حادی زجب کلا حینی تا ادری دم نو دیس بینی میں تو با ماتاوی چی داود خانا تا دخپل حجران شمار زمون نکوا خود دیس بینی میں تو شمار دومر زیاد شو چی مانا یہ تا حجران آغا شمار حیر کرو شمار حیر کرو داؤد خانہ امون دوڑو باندی وقت دنو دا زہر پرخشن دلی دا تکہ تار دے دلی نو مام دے زڑ پسڑکو کی کور کڑے دے مام زماؤ ستا تر ینسا تا سے جنگو چنے تو گناہ گارا بھی نس کرمو زپا مزاد بھلے ڈیوہ ہو ہاو تا دا زون پشان بھی انجام ہو بھی مر گو کنا ہو کنا داؤد خانہ باستا میرا پا بلنے دا ماتا کڑے او دا غی غڑ سبوت دا دے سما خاون سما تے بیرو خید اللہ سے نشو شروع کا اب پل جون دے ختم کو حدیے محبت حسا مڑے ہنا ہرا خو جوڑ دا وہاں مو گمان نہ دے زکو تیر خوستا محبت
خبر باور وکم خو دا لیونۍ دا لیونۍ زړه مې چرته بدي چرته بدي داود خانه دا ته مانه ولې دومره مرورې ولې تا خو ټول عمر مانه په مرورتیا کې تیر کو ته داسې ولې کې ولې کې لیونۍ په مینه کې خو مرورتیا هغه نشه ده چې د دنیا په یو نشه کې نشته کله چې مرور په خلا کېږي نو دغه وخت به د دنیا په خزانو ورنه کې داود خانه ته به په څه پخلا شې ما ته ووایه تسا مرورتیا زما په سر ختمیږي نو زه به تا پخلا کوم پخلا به دې کوم هادي که تا ته یاد شي زه او تا شعر در اخیب سا چې واړو مونږ به د غرمې ستاسو د توتانو لاندې لوبې کولې تا به بڑے کل کل شیر نوی ہو رہا تھا لگوایا تاسو دیکھا نانی آئی تاسما دا خان بابا دی توڑ تو تان بستا وی تاس پن تو تان زما دی سب اور خیجی مون بلا دل پٹی نسو ویز بیلنڈ کی تلختیو بخس خا دی گورن زر کی جالی دا بول بولو گو گوشت دی لور چنار کی جالی دا توتی ہو دا میں نا دی ساسو پیزان نشتا باغ نا چکل دی جیسے گھر ہوش مارے ہر خواتین کے مڑے تار مان دا کربلا دی تار ماں دا کربلا دی